بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سحر بخیر دوستانو. اکثر خلکونه دوستان کمنٹ راځي چې ډیر زیات فوکس پښتو فارسی ژبه وسی، بعض دوستان په انګلیسی باندې وای. نو هغه تیر درس د پښتو ژبې چې مونږ تر سٹارٹ نه اخیستی یو تر ایټ فیل سپلیټ او ترانسپوز پورې مې ویلی وو، هغه ته به ادامه ورکړو په پښتو ژبه باندې. یو له آپشن بل چې سورټ او فلټر په نوم باندې یادیږي، په ایکسل کې بل هم شته چې په هغې باندې مونږ خپل معلومات منظمولی شو او هغه کولی شو په دې باندې فلټر اپلای کړو، هغه باندې به اوس شروع کړو. نو دې دپاره راځو که غواړو چې فلټر اپلای کړو، یو اسانه لاره دا ده چې کنټرول شفټ ال ډایرکټ فلټر اپلای کیږي. نو دغه نښې به دلته راشي، دا د فلټر نښې دي، کولی شي دلته فلټر وکړو. کنټرول شفټ ال بیا وایم دا له منځه ځي. خو راځو عادي لارې ته. هوم، په هوم ټاپ کې سورټ ان فلټر لرو. په دې کې کولی شو چې اول په هر چې مې چې کلک کړي وي، دلته ما کلک کړي په دې کټګري کې ده، نو زه به سورټ اے ټو زیډ کم وګورئ. دا نمونه له اے نه تر زیډه پورې منظم شول، یا الف تر یا پورې منظم شول. که غواړم چې د دې سرچپه زیډ ټو اے فلټر کم، نو په دې باندې بیا کلک کوم. نو هغه نمونه چې له زیډ طرف نه شروع کیږي به اول، او د اے طرف نه هغه به آخر ته راشي، چې دې ته مونږ سورټنګ وایو. یا په اعدادو هم کولی شم، دلته کلک کوم، بیا راځم سورټ اے ټو زیډ. وګورئ کمترین عدد اول، ورپسې بیا همدا شکل باندې زیاترین عدده پورې تر آخره پورې. او کولی شم چې سرچپه د دې هم وکړم چې زیاترین عدد اول او کمترین عدد آخر. دا یو د سورټ هغه دي چې کولی شو په عدادو باندې او په نمونو باندې سورټنګ وکړو. له دې سره په ډېر اسانۍ سره مونږ خپله ډیټا سورټ کولی شو. یا که غواړم چې فلټر یې کم، کولی شم بیا کنټرول شفټ ال فلټر ورکم. غواړم هغه عداد راته معلوم کی چې دلته زه انتخاب وم، شل زره، دیر زره، اوکې کوم. یو فلټر دا اپلای شو چې عداد د شل زره او دیر زره انتخاب کړل. کلیر فلټر سره بیرته ختمیږي. او یا که غواړم په نمونو باندې، دلته کولی شم سرچ وکم، وایم هر جی کې چې اے استعمال شوې ده، یا دلته اے انتخابوم او اوکی کوم. وګورئ کوم اعدادو کې دلته چې کوم نمونو کې چې اے استعمال شوې ده، هغه دلته پکې راځي. یا خپله کولی شم دلته نور فلټر اپلای کم، بیګینز ود، په کوم عدد چې شروع کیږي. زه کولی شم دلته وایم هغه عدد چې اس سره شروع کیږي، هغه نمونه. نو دا به دلته ماته هغه نمونه فلټر کی. مختلف آپشنې په فلټر کې شته، خو دا به مونږ کله چې هوم ټاپ وایو فلټر ته به راځو او دې ډیټا باندې به کار کوو. دې نه لاندې راځم په نیکسټ سټپ کې. دلته مونږ سره په کلر یا رنگ باندې منظم کول دي. که چېرته وغواړم چې رنگ واخلم یا ډیټ واخلم، نو دې دپاره دې استفاده کولی شو. اول راځم تاریخ ته. دلته که وګورئ تاریخونه 15، 40، 22، 27 منظم نه دي تاریخ. نو دې منظم کولو دپاره دلته سورټ آپشن شته ده. اے ټو زیډ ورته ورکوم، او کمترین ډیټ تاریخ، یعنی زوړ تاریخ، ورپسې بیا آخرین نوی تاریخ. د دې سرچپه هم کولی شو اوسنی تاریخ، ورپسې آهسته آهسته هغه تاریخونه چې شاته راځي. دا په هغه باندې مونږ سورټنګ وکړه په تاریخونو باندې. په رنگ باندې څنګه کولی شو؟ زه غواړم کوم یو چې دا سپین رنگ لري له ټولو نه دې اول راشي، دلته سورټ بای کلر. که چېرته نو فیل ورکم، هغه عدد چې سپین هغه دي هغه اول راځي. او که چېرته دا بل رنگ انتخاب کړم، هغه عدد چې زیړ رنگ لري هغه به له ټولو نه مخکې راځي. نو په رنگ باندې هم کولی شو چې فلټر وکړو. همداسې کولی شو چې اوریج پکې واخلو، اوسط پکې واخلو. اوسط هم دلته کولی شو چې مونږ واخلو. د دې دپاره راځم فلټر ته. په فلټر کې دلته اباب اوریج، هغه عددونه اول د دې اوسط راخلي چې د اوسط نه زیات دي، هغه عدد راته ښیي چې 3500 شل، 3500 او 5050 له
اوسط نه جګ عدد دي. کولی شمه بلو اوریج واخلم له اوسط نه ټیټ، هغه عدد دي 2012 1114 1500 1528. او همداسې کولی شم چې کلیر فلټر بیرته ختم کړم. دغه علاماتو ایسته کولو دپاره دلته په هوم ټیپ کې فلټر آپشن د ختمولی شئ، دا هم کیږي. او داسې هم کولی شئ چې کنټرول شفت ال دا د سورټ او فلټر معلومات راځو. دویم هغه ته ټیبل ته، که چیرته وغواړم چې یو ټیبل جوړ کړم نو هغه هم دلته کولی شم. چون ما ټیبل جوړ کړی دی تیار، د ټیبل په فارمیټ باندې دی، ځکه دلته ماته صرف بیا ډیزاین راځي، نور څه هغه نه راځي، ځکه چې ما الریډي یا مخکې له دې نه ټیبل ته کنورټ کړی دی، ما په ټیبل استعمال کړی دی. که زه یو څه معلومات ولرم دلته به جوړ کړم. یو څه نومونه دلته ورته ورکوم. نو د دې یو څه مصارف هم ورته ورکوم. Let's say for example 15000. نو که غواړم چې دا ټیبل ته تبدیل کړم، دا کولی شم په اسانۍ سره. یو ټیبل اضافه کړم، انزرت مینیو ته راځم او دا ټیبل انتخابوم او اوکی کوم. یس، وګورئ یو ټیبل ته تبدیل شو. ډیر په اسانۍ سره مې یو ټیبل ترې نه جوړ کړ. دلته بیا نور فارمیټ هم شته، هر فارمیټ انتخابوي. کله چې دا انتخاب کړي دلته به د ډیزاین آپشن انتخاب شي. په دې کې کولی شو چې مختلف ډیزاینونه انتخاب کړو چې کوم رقم د مونږ په کار دی. دې نه لاندې په ټیبل کې نور هغه هم لرو، که چیرته غواړو چې عدد سره جمع کړو، ټوټل یې کړو. د دې دپاره اسانه لاره ده، نو کولی شو چې دا دلته سره جمع کړو. د ټوټل د پاره دلته په اخر ټوټل کې الټ ایکول ټو کلیک کوم او انټر کوم. وګورئ ټوټل دی اوتومات په دې ځای کې جمع کړل، چې دا هم یو لاره دی جمع کولو د اعدادو، د اسانه لاره چې ډیر کم وخت سره کولی شي چې حساب وکړي. راځو د ټوټل رو ته راځو. ټوټل رو هغه رو ده چې دلته په اخر کې مونږ اضافه کوو په یو ټیبل کې. کله چې مونږ ټیبل ولرو، هر ټیبل کې چې غواړو چې ټوټل رو راوړو، نو دلته کلیک کوو. دې سره ډیزاین آپشن انتخابیږي، دلته راځي. صرف دلته یو کلیک کوو، ټوټل رو، ټوټل رو به دلته کې خپله اضافه شي. دا هم یو لاره ده چې مونږ کولی شو د دې نه استفاده وکړو. یا غواړم د دې فلټر وکړم، هم کولی شم چې دا فلټر کمه. نو په فلټر کې بیا راځم هماغه آپشن ته، ابو اوریج، هغه عدد به راواخلي چې اوسط نه بره دي، او بلو اوریج، هغه عدد به راته وښیي چې له اوسط نه کم دي. او یا که غواړم چې جمع یې کمه، دا صرف انتخابوم دلته وګورئ. 40000 به کیږي او ټوټل کاونټ یې 8 دی. 40000 چې تقسیم پر 8 شي، اوسط یې 3000 دی. نو دیزې کې هغه اوسط هم راوباسي چې عدد 3000 راځي. په دې مثال کې دینه بعد ډراپ ډاون لرو چې غواړو کوم لیست جوړ کړو. ډراپ ډاون دا هم کولی شو چې په دیجې کې اضافه کړو. مثال په طور زه غواړم چې داسې یو آپشن ولرم چې میټ انتخابولی شم، یا بیکری انتخابولی شم، یا پروډیوس انتخابولی شم. چې دې ته مونږه هغه وایو ډیټا ویلیډیشن. مونږ کولی شو له ډیټا ویلیډیشن نه دا دلته اضافه کړو. د دې لپاره دا زه انتخابوم کوم ځای کې چې غواړم دا ایډ کړم. نو ډیټا مینیو ته راځم. دلته لرو ډیټا ویلیډیشن.
په ډیټا ویلیډیشن کلیک کوم نو غواړم چې کچیر ته دلته نوم اگزامپل ام هغه به ورکړم ایم ټی این انتخابولی شم اے ڈبلیو سی سی انتخابولی شم روشن انتخابولی شم او اتصالات خپل والیډیشن چې دی مونږ به دا جدا درس لرو په والیډیشن باندې ډیر زیات کار لري یو مشخصه ویډیو به خاص په والیډیشن باندې وي نو دا اوکے کوم اوس وګورئ دلته په لسټ کې غیر له دې شرکتونو نه بل چې نشم انتخابولی که چیرته زه بل شی لیکم او انټر کوم ایرر به ورکوي دې ته مونږ ډیټا ویلیډیشن وایو چې مونږ خپله په دې کې ډراپ ډاون لسټ جوړ کړ دا چې کله کلیک کوو یو لسټ راځي او لسټ نه انتخابوو چې دې ته مونږ ډراپ ډاون لسټ وایو د ډیټا ویلیډیشن نه اضافه کیږي بل لاره دا ده که مونږ ډیټا ویلیډیشن نه کوم لسټ ولرو هلته خو مونږ خپله ټایپ کړ کولای شو له دې ځینې دې لسټ کې اضافه کړو له دې ځینې راخلم او دا انتخابوم او اوکې اوس به ضرورت لیکلو ته نه وي خپله هغه ځینه له لسټ نه م راواخیسته دا کوم لسټ دلته پروت دی په دې کې چې کوم شی دی که دلته زه دا تغییر کړم لیټس سی دا چینج کوم ایم ټی این روشن ای ډبلیو سی سی نو اوس دلته په دې کې نه هم دا تغییر کیږي زه خپله لسټ مې ورسره تغییر کړم هغه عادت چې موږ مخکې کلیک کړی دي هغه نه تغییر کیږي خو کوم یو چې نوی راځي هغه به مونږ کولی شو اوس بیا مونږ بل نوم نه شو ورکولی تر څو پورې زه دې درې لسټونو نه انتخاب نه کړم نو دې اوس لپاره دومره بسته بل ویډیو به انشاءالله ډېر زر تاسو ته راورسیږي ډېره زیاته مننه د دې نه دلته ما سره وی په دې ویډیو کې او هر پښتنه چې وي لطفا معنا کولی شي پښتنه وکړي مننه شکر.